دی فوری تقریبا دغه درې علوم په دې کې وو. په زرمه صدی کې مولانا عبدالحق محدث دهلوی رحمه الله چې دا پر مشکات باندې هم لمعات شته، د هغه وخت کې د فنی حدیث داسې څه اشاعت شروع کړې چې یوازې به نو زه قدری هدایه شروع کایه به زما علم نه وي، بلکې اصل ماخذ مستر چې احادیث مبارکه دي هغه کې هم باید موږ څه توجه وکړو. خو دا اول خدمت په بری صغیر کې د سر انجام کړی دی په 1250 کې وفات شوی مولانا عبدالحق محدث دهلوی رحمه الله. د ده څه بعد بیا د ده زوی شیخ نور الحق رحمه الله هغه دا خدمت دا حدیث دا فکر دا مسلې د دې حدیث څه تراجی دي دا جزیه فقیه و دې حدیث تراجی ده د دې حدیث سند دا مقام دی د دې حدیث سند صحیح دی د دې دا معلول دی دا قابل اعتماد دی یا نه دی. د ده زوی شیخ نور الحق رحمه الله دا پر 1300 باندې وفات شوی، پلار یې پر 1300 وفات شو او زوی یې 1300. بیا نو دا دولسمه صدۍ چې راغله دا دولسمه صدۍ بیا د شاه ولي الله رحمه الله د شاه عبدالرحیم فرزند ارجمن شاه ولي الله. شاه عبدالرحیم رحمه الله د میرزاهد هیروي غالبا هم عصر دی بلکې څوک لا وایي شاګرد سوی هم دی. میرزاهد هیروي په مغول حکومت کې شاه عالمگیر و یا شاه جهان و یا اکبر و یا څوک یا څوک ته محمود غزنوی سبات خو نو بیا دی و د دې تخت په دې لیک و د دې خپل هغه شاهي کورونه چې وو هغه په اګره کې و. دهلي ته که چېرې موقعه کې ورلاست د دهلي څه غالبا شرکن پر 6 کیلومتره باندې اګره ده. اګره داسې یو ځای دی چې غر غونډۍ هم لري او ډبرې قدرتي داسې جوړې دي لکه لوی خښتې، یعنی دومره خښتې قدرتي دی جوړې دي چې تراش بیا نه غواړي هغه ډبره خپله دیوال پورته کوي. نو دوی دا شاهي کلاوي دا د مغول خاندان د باچهانو د هلت په اګره کې جوړې دي داسې کلاوې جوړې کړې دي داسې په زیه باندې جوړې کړې دي دی په فن جوړې کړې دي چې اوس د دنیا د یورپو د انشا د ملکو د مشرقو د مغرب انسانان راځي هلته یې ویني او باقاعده پر هغه باندې ټکس دي چې څوک یې ویني دومره ټکس پور کوي. داسې لکه دا شاهي مسجد چې په لاهور کې دی یو شاهي مسجد دغسې په ډیلي کې دی، شاهي کلا یوه په لاهور کې ده شاهي کلا یوه په ډیلي کې ده، لیکن اصل د دوی د خاندان هغه کورونه چې دي هغه په اګره کې. میرزاهد هیروي رحمت الله هغه وخت کې تقریبا لکه د دوی چې قاضي قضات بیا د تیمور لنګ په وخت کې چې یوازې د کابل تخت کې و دلته قاضي قضات و هغه علامه طبرزانی و هغه چې د علامه طبرزانی و د سید سند یو مشهوره مناظره راغلې. علامه طبرزانی خو قاضي قضات و د تیمور لنګ تیمور لنګ خو د حجاج بن یوسف څخه دومره درجه ظالم تیر شوی دی په امت کې.
او څوک وای دا د نفس سره د جج معجج نو یو وخت د سره علامت تزانی رحمت الله ناستی د دبشګې د زغولې تیمور لنګ چې هر فرعون دی بیا بچا دی شګې زغولې علامت تزانی رحمت الله هم دبشا وزغول دی په پوسو چې دا خوزماس مقابلتن دبشا وزغول تیموری لنگ ورتوائی معذورین دار که مارا ننگ است لنگ است لگوده اونو ما خوب شرفه دیو از دوائیده علامت سبزانی رحمت الله ورتوائی معذورین دار که مارا ننگ است زبیه شرمیر رمش داتا گوڑی پشگه از دوائیده اوزو بنو داشت ناست لیم زبو وقت دپ محفل کی اما شافی چکم اکسر اولیده دا علامت سه سند علامت ابتزانی فریسیغا باندی مبارزه سر رال او وقت کی علامت ابتزانی خاموش وروز تبیا تحریر رام جواب رواستا سیسنا دورتول الان وقت سکت نو شکست خو بظاهر علامت ابتزانی تورک دیوی دقا شکست زریاد دیو که دی علیل او دای دو وفات سریاو علامت ابتزانی مداسه سنت خودی وقت دی حقا وقتی چه مغول خاندان حکومت محمود غزنوی سباد پر دیهلی دی کابل هم تر حکومت لاندی دی قاضی قضاد داس معلومی دی لکه مرداهی دی هروی او دا شاو درحیم رحمت الله چه دا شاو علی الله صافلار دی معلومی دی چه دا شاگر سوی هم دی دا مرداهی دی هروی یا پا کم کم کتاب چی شاید سوی دی یا پا کم کتاب تو دا خبر هم که چه مرزاهی دی هرمی وقت دیر و جماعت بللی شاید رحیم سا نجا کبابی ناری وحلی افر سر بانچی کباب گردی بیاد دا آغاز سا کباب را تلف کرد پیسی چه ور کلی شاید رحیم رحمت الله ورطوچ دا ارزان نکی در دا کباب آزا کنی دی گران دی دبر سا کبابی را بگرد زاهد ایروی چه دا خود دیر ارزان رو نیره بیر اول کاری صاحب ما خود دیر ارزان در کچ دیر سرکاری نکسر روانه ده سیدل تا لازمه دکان پکیه کارت میچ دا روٹ کی دور طول چه دا خود دیر سول لکر شوت چی دیر فمول وفاری از دار و جماعت چه دالی کچ اغا وقتی دا مرداهی دیر ایروی خونو د فن معقول یو امام و نه محدث و نه مفسر و یعنی من چه ملاو بیا هم دون تقوا بکوا سفر آیت باندی کباب ده کبابی نو پر بارحال شاه ولی الله رحمت الله لدول سمی صدی سره شاه ولی الله رحمت الله خونو ها تسنیفونو چه و گوری خصوصا حجت البالغه ده دیر مقالی و دیر سالی دی. مشهور کتاب الحجت البالغه ده شاول الله رحمت الله ها استعداد چه الله ورکره و تخریبا لکه بمثال استعداد او یو خصوصیت بیا بل الله ورکره و چه ده عبارات مثل و ده عباراتو نبویو سره لکه ده پیغمبر علیه السلام عبارات شهاغ داسی متانت والا عبارات شاولی اللہ چونکه اولاد رسول دی علماء دا هم آسوس کرده ده چه فا عبارات که سقدر مشابهت چه حجت البالغ تاش بگوری تاش تبدده ده دا عباراتو متانت معلومش شاہ ولی اللہ رحمت اللہ بے دیر توجہ و پانی حدیث پانی فکر چیز دے تعلق صرف ہی داس بے اندالت چکم دا حاصل کی پانی حدیث بے عرب تمت لگی بے بخاری و ترمیزی و
سسبا كان ابو داود سسبا كان مسلم ده العرب ساسل استاذان يقادرير بعد ايرالي نو بعد درس ده شروكي او ده درس سره قلم هم شروع بانو فطول هندوستان کی پبر صغیر کی واحد مرکز شاولی لا جور ده فکر ده فارهم ده فن حدیث تفسیر ده فارهم او دیر توجود ده فن حدیث توجود که چه فن حدیث فدا زر کال گزشته کی بلکل نظر اندازو شاپ افلهم ناست نو ده دیر توجود ده فن حدیث سره تقریبا لکه ده فن حدیث چه دهی و درخت ولگی پا هندوستان کی اون حال ولگی اگه بیا قداور درخت سی دیر الور درخت سی او دیر شاخور درخت سی چه ده اگه شاخ کابل تشکارس ده اگه شاخ افریقا تشکارس ده اگه شاخ هرات تشکارس بنگلدیش تشکارس عرب تشکارس اگه ده پن حدیث نحال چه ده ولگاوی اگه درخت دون قداور اسوا چه ده مشرق مغرب فوری اگه ولی درس نو پزرو علماء سرکرده چه ده علماء ده خواهد راجیر یقینا ده اخ پا چک فودی او ده صحیف حدیث فودی او ده فتبسیر فودی او مخکې چې زموږ په نظر کې د قرآن و د فقه حنفي د حدیث و د فقه حنفي څومره فاصله وه دا خو زموږ د کوم فهمۍ څه ده د امام ابو حنیفه رحمة الله اجتهاد خو داسې عمیق دی داسې غمیز دی چې هر څوک نه پوهېږي بظاهر د ده د مسلې و د حدیث مابین کې فاصله وي واقعتا نه وي نو بیا د علماو څلور طرفو کلهم رجوس ولا وشاولي الله رحمة الله ده دو تسنفوت ده دو درسوت جاء الله جل جلاله وده تزامن ورك ده سمع الميل لك ديش ولي الله ده ده غكور ولا أهلية متوهرة ده هم لك چه ده خلاي ولي وز ديلي كي كبيا شيري بديلي كي نسب سوي وستاس ورتك د دې لشاولي الله رحمت الله د اهلیه د څلور زامنو قبرونو پریوت دی داسې لوی شپېش کدر مری سپورت ماجر مستقل دا څلور زامن بیا الله جل جلاله د ته ورکړو شاه عبدالعزیز رحمت الله شاه عبدالغني رحمت الله شاه عبدالقادر رحمت الله شارف یهودین رحمت الله د شاه عبدالقادر یو تفسیر ستا چې د در یو درخت لاندې څلوېښت کاله تېر کړي دي او دا د قرآن تفسیر یې په محاوراتي ترجمه ټکی ټکی ترجمه دا د کړی دي دغسې نو د ده څلور زامن هر یو سمندر و د علم فالسلور زامونكي اول ذكر شاه عبد العزيز رحمة الله شاه او پا شاگردانو كي ده فالزرو شاگردانو كي قابل ذكر يو علامة محمد معين صاحب دراسات اللبيب ده مشهور كتاب دا علامه محمد معین چې د شاه ولی الله صاحب شاګرد یو قاضی ثناء الله پانیپتی چې د تفسیر مظهری مصنف دی دا څلور زامن په شاګردانو کې دغه دوه یعنی په اوله درجه کې په زامنو کې په اوله درجه کې څوک وو شاه عبدالعزیز رحمت الله لا فتاوى عزيزيه همستا نور تبقى كتابنا تسنفن دي ده اول اسكالو
پلار په وفات کې د اولس کال شاباله پلار چې وفات دی نو په دغه وخت کې سنه اولس سواش پر آیا شاولی الله رحمت الله په وفات کې سنه سو اولس سو پر آیا دالت سی عبدالعزیز رحمت الله ده اولس کال بس الله فیضانو ده مور و پلار دعاگانی وی ده تقوا و محنت و استعدادو ده اولس کال دی پر مسند علمی خلق رشید ده والد محترم سو لر وقت بعد دنیا تداش کارس ولی چکم علم شاہ عبدالعزیز دا اللہ ورکڑی دی دا بی مثال علم دی بیا جہابی زا علماء ودت راجر پا پنی حدیث کی پا پنی فکر کی پا تمام علم و پنون کی دا ایزا سی بیا مرجع و مرکز وگرزی دی لکه دا پلار محترم شو دا دخو بیا بی شمار شاگردان شو غرو غنج علماء ده شاگردان سو لیکن بطور خاص دو شاگردان سپی دیر فوانا جلی یو ده شاہ عبدالغنی چنده ده غرو ده حغز روی شاہ اسماعیل شهید رحمه الله یو ده لرزوی شاہ اسحاق رحمت الله فداد ونو بیاده دیر وانا جلی ذکر چه ده آغو تقوه و وره و استعداد علمی و بصیرت ده تمالون سه او ده دار تضعیف العمرو نو ده بگه گه اختباس ده آیاتم کاوی الحمدلله الذی وهبنی علی الکبر اسماعیل و اسحاق ده خدا حضرت ابراهیم علیه السلام پاک نو ده بویل ده شاب لاغی سا الحمد لله الذي وهبني على الكبر اسماعيل واسحاق نبيعد تدري هلا تصبات شا اسحاق رحمه الله ده الله الشان دي شدا سلسله علمي يكي بعد ديگري الله خلق ولو في ذاك نا فرستانه وای د مرو مین خدای ودانه د شاه عبدالعزیز رحمت الله سره د لور بعد د لور زوی شاه اسحاق رحمت الله بیا قطب د زمانیر لمر غونډې او مرکز د بر صغیر علما د لیر لیر زایوس دا ورته راماس دغش شاہ اسحاق رحم اللہ چھ لازمش سندون با پدا ہفتہ کی دا اوس نا پدا بلا ہفتہ کی لازمش سندون چھ مر رسو دا چول شاہ اسحاق فرسیش دا شاہ اسحاق خنو دا شاہ ولی اللہ رحمت اللہ دا زوی زوی سو یعنی دا شاہ اسحاق رحمت اللہ دا شاہ ولی اللہ رحمت اللہ دا زوی المسید مر سندون و شای ساک رسی ده شای ساک سبیا شای ولی اللہ ده شای ولی اللہ رحمت اللہ سا عربو تا حقا ده عربو ده استازان و فضریا شای ولی اللہ و ترمیزی و ابو داود و بخاری تا دان رسی نظمر ده طولو که پاکستان دی که افغانستان دی که بری صغیر دی د دې زمر سندونه چې رسیږي و چاته رسیږي شای سات رسیږي دا به د ترمیزی په د اوله صفحه کې تاسو لیکلي هم ووینئ دغه شای اسحاق رحمت الله د الله جل جلاله مخزن العلم وګرځاوه بیا د درس دا جایز و د دې افتاو فتواو د دې تصنیفونو
دد تهجد وعبادات دد تدع الله الهامات دا سلسلة جاريو شاہ اسحاق رحمت اللہ وزمش پما بین کی پسند کی شاہ عبدالغنی مجددی ہم راضی داخل عبدالغنی نہ دیچی دا شاہ ولی اللہ سبزی دا دا شاہ ولی اللہ دا المسی دا شاہ عبدالعزیز گواپ شاگردانو کی چه دیر پر مخصو یو داد لرزوی شاہ اسحاق یو عبدالغنی مجددی عبدالغنی مجددی دا گو دا شاہ اسحاق کس زمر پخوادی یعنی زمر دا استازانو دا استازانو پا استاز کرازی دا شاہ عبدالغنی مجددی شاہ عبدالغنی مجددی بیا ورزی پر شاہ اسحاق پاین د شاہ اسحاق د څو وخت درس سبات فضل کی انابت الاله بیا ډیر غالب وس دا خوش سره چې الله ته پر سجده پروت نو بیا دې حرمین ته لا دې حالت چې وکړ د دې حالت سبات بیا د دو مخصوص شاگردان چې یو د عبدالغنی مجددی یو مولانا نذیر حسین دا دوه د شاه اسحاق خاص شاگردان پاتې شو لیکن موږ ته چې اوس سلسله راغلې ده د عبدالغنی مجددی راغلې ده د شاه اسحاق څو شاگردان خاص شاه عبدالغنی مجددی بل محمد نذیر حسین زمرد بعضو استادانو پا سلسلہ سند کی دقا ہم راضی محمد نذیر حسین اوز چل مر سندو ندی آغا پر شاہ عبدالعزیز مجددی بانگ نبیا فدا غدو شاہ گردانو کی چی شاہ ساک صاحب لاری حرمینت دد خلق رشید سوک پاس محمد نذیر حسین بیا الله جل جلاله وش د دین کار د چا سره و دې په الله هم تعلق نه لري چې د حکومت سره وسایل پیدا د ارباب الاموال سره وسایل پیدا نو بستا کتابخانه یې استاب مطالعه یا استاب د اسانی او اسایش بل کی چې خدای الله جل جلاله د چا سره د دین کار راځي نو خدای ملنګ وی الله د دین کار دی وای یا شاہ اسحاق صاحبارم تولاری دید پر زید سوکس علامہ نذیر حسین دا بیا مسند علم سنبھال کے پا اغا انداز لکد دا استاد شاہ اسحاق دا چی مخلوق راجی ہو پا اغا انداز دا سو مطمئن سو بیا دا سلسلہ در دور اس کالو فوری دعام پنن کبا فکر و کبا تفسیر و کبا حدیث و کبا عقائد و کبا اصول و کبا فلسفہ و کبا حکمت و عام فنون دول اس کالا مسلسل ابتا و پتوا بھی ہم یہ نادیر مسئلی ہم یہ در دول اس کالا سخبا دی بیا ترجیح و دی توارک سفقت علوم دینیا نجا فکر حدیث تفسیر علامہ نذیر حسین دا غدرے پن بیا پنزوس کالا درس او دی چی دا شاہ اسحاق صاحب رضی کچیناستی پا دوست سوا اویا کی غالبان دا شاہ رضی کچیناست پا دوست سوا سوچ نو دغه فنون دولس کال خو غټ فنون بیا نو دا صرف درې فن اختیار کړ دا درې فن پنځوس کال ته درس پنځوس دولس
دشبته دشبته چې پر دوله سو بیا واچه دا دالو سو دویش نو دغه د دورانیه درس چا د شای ساک شاب شاگرد علامه نذیر حسین چې و سلسله د سنت و دغه راځي و د عبدالغنی مجددی راځي دا تقریبا گوا نشر نما د فن حدیث د هندوستان سچ وسوا د شاه د مولانا عبدالحق محدث دهلوی سا بیا نور الحق زوی بیا شاه ولی الله رحمت الله بیا زامن و شاگردان بیا در دغ سنی پوری چې د ادرس او شل دی اجیش دا هغه صحابه مې بیا دا هو شاگردان چې لازمور استادانو ته راورسه مر استادان دا دی دنیا ته ورسو دې دوم خبره کوم سر خلاص ها نو دریم خبره دا ده چې طبقات د فن حدیث ناګړی خوشلو نیمه بجی ها نو طبقات الحدیث دا یو غټه خبره ده دا په ذهن کې باید راول یو روایات د هغه طبقې دا پرېږدي یو راویان د هغه طبقې دام پرېږدي یو د کتب الحدیث طبقات لکه زموږ د فقه اووه طبقې دي که نه دي دا به تاسو وروسته راشي چې زموږ د فقه څو طبقې دي اووه طبقې دي اوله طبقه یې فرض کړه کتب امام محمد بیا د ده د شاګردانو بیا قاضي خانو فلانکۍ بیا فلانکۍ او فلانکۍ د احادیثو مبارکو طبقات د راویانو نه در ښیم طبقې د روایاتو نه در ښیم طبقې د چا در ښیم کتابو او کم فن حدیث روایت الحدیث درایت الامر نه دي شروع کړی هغه سره نخبه ده د دې طبقې غالبا هم چې دا شاه عبدالعزیز رحمه الله په فارسي باندې لیکلي دي نو ډېر په تفصیل لیکلي دي او زه به په مختصر الفاظو به تاسو ووایم بعضی هغه کتب دي چې التزام د صحت او د شهرت یې کړی دي په خپلو اورده روایاتو کې کوم کتب دي چې په خپلو جمع شده روایاتو کې التزام د صحت او د شهرت چا روایت هم صحیح وي هم به مشتهر وي یعنی بالتواتر یا بالاستفاضه بھی که بالتواتر و بالاستفاضه نو نو بیا به صحیح پا تاست تعریف هم قریب راس ما رواه عبد تام زبد غیر معلن ولا شاد ولا منکر متصل و سند دا تعریف رازی بیا شهرت خونو دا غمانات یا تواتر یا خبر مستفید خبر مستفید لکه دا معنا د مختلفو نواحی و سما ته خبر راسی چې ویلې د سپورمې په مختلفو طرق باندې راسی
یایم طالب دی زما سره دلی شریک درسو ما ته د مختلف اطراف سو ویس صدا سعید ابن السعید ابن السعیدی دا یو دین یک وخت طالب دی چه ده مختلف طریقو سراش ودیتا نوسوی مستفیز یا ودیتا شهرت والا یا وطا بقید کتابو حقا ده چه التزام ده صحت و ده شهرتی پا جمع کرده روایت که کرده ودیتا صحیحین او ده سلف و فنی درهیم موتا امام مالک ده موتا امام مالک ها او چی شی؟ دا بنا بیا بلا خبر دش پا دی درو که با بیا هم یو سفر کراز موتای ما مالک ولی موتای ما مالک دا طول مرفوعه ندی صحیحین دا مرفوعه و التزام کی او بل فرق داده چه موتا امام مالک دیر مختصره ده او بخاری و مسلم خونو دیر روایت چکه دا دره کتابون اول طبقه ده پر دی باندی قاضی عیاض یه کتاب جوڑ کرده دی مشارک الانوار دا دروس رو کتابو باندی چا جوڑ کرده دی؟ قاضی عیاض نمیسه دی فرزا غدرو بای مطایم مالک او صحیحین یعنی بخاری و مسلم دا قواد اولی طبقی کتابو ندی من حیث صحت و شهرت دوم طبقه دوم طبقه حقد دا چه هم شهرت لری هم صحت لری لیکن فدغ درجه کنه کم التزام صحیحینو موتا امام مالک ده صحت و ده شهرت کرده دی ترحاغه صحت و شهرت سکم شهرت خوبی صحت خوبی پا اغا درجه که نی نو دا بیا دره کتابه جی ترمیزی ابو داود او نسائی ورست فضل ابن طاهر بیا فشپرنم صدی که غالبان ابن ماجه فسوحاو ستو که روسته دی لیکن قبل ازین فسوحای ستو که موتا امام مالک و ابن ماجه نو او موتا امام مالک دا پا اول طبقه کرا پا دوم طبقه چی سوک دی ترمیزی ابو داود نسائی پا دیکی بیا غالبان که تاکی کوسی نسائی مقدم دا بیا ابو داود پسی دا بیا ترمیزی لیکن ترمیزی تا بیا اللہ دای مقام وز ور کئی چی دا تقریبا وز بخاری مقابلہ کئی لیکن دا قوت فلی حاضر بخاری ندر صحیح مسلم ندر ابو داود نسائی لام کمان لیکن مقام اللہ تعالیٰ شبارک تو ایز منتشا و تو ایز منتشا بس از مرد استادان و یاد مرد استادان و استادان اول گانتا کی ترمیزی روستن او پا مدرسه کی چی با استاد ترمیزی و اغا شیخ گرچ واقعتن خنود بخاری مقام پا جهان و پا امت کی دیر بلند بالا و ترمیزی که بیه خاص خصوصیت چه فایده من کتاب دیر او ده بخاری ده قائب کل طائف ده دیر گراند مریب استاد ویلو داو ویشتم استاد منو نری سوی البته وزرگ عالم و ده اون داو ویشتم و دکات ویشتم اپلاد ده داخل ایدائی درسون دا هر پلاچه در سوام زده دا گمان وکن چه به تیر کال که پا دا غضی نگه پو دا هدایه دوم نا پا خیال که لکه دا صاحب الهدایه و دا شرجانو والا
لك دي ولايت بلا خلق شو بخاري انداست ووز پا پاکستان کی جوندی دیکھ ملایان ستا سی سر کال بی غالباً پینزو سم کرت بی چی دا بخاری تر دی درسی لیکن بیا هم که ورطا وو آئے چی سنگ دیوی کال پا کال دیل تا ای پی رازی چی پا تیر کال دنو ورپا نو داد دوی می تبقی دا سو کتاب اسو فرديش فرس ربيع ابن عسير جامع الأصول جور كري رهوا أول درو چا جور كري هذه آيات چشي مشارك الأنوار أو فردي درو سرچ سوحاي ستة ورتواي فردي جامع الأصول دو چا دي ابن عسير نو وديت الصحاي ستة علان كي صحيحين صرح مشهور بخاري ومسلم وجه شفره تنولي واي ذكا سحات كشفره كستا لكن ده صحيحين سحات اقوادي ده نور سحات كو اقويري ده صحيحين سحات اعلادي ده دي ده علي دي نو صحای ستب ورته وای که من ورته دا بل خبره ده چه ورستا پازل ابن تواهیر تا تبدیلی بیارا وستلی ده موتای ده درست ایستلی ده ده صحای ستب ورته دا آقا پرده ابن ماجه ورا جواله خب مخی دا چه نو بلکه امام شافعی رحمت الله وای چه اصح الکتب بعد کتاب الله موتای امام مالک لیکن ورس بها دار على اصح الكتب على وجه الارض بعد كتاب الله الجامع لمحمد ابن اسماعيل البخاري ورس تقريبا باجماع پر دیرا البخاري واو استفرچاون پر تمام كتب د امت باندې سوا د قران اس نو دا سو کتاب اس دا دوی سبق هيش دریم طبقه هغه علما دي چې معاصرین د بخاری او د مسلم او د ترمذی دي یا دردی سابقین دي یا لاحقین دي کتابونه جوړ کړی دي قوی روایات هم پکښې دي ضعیف هم پکښې دي ټول التزام د صحت نه دی قوی هم پکښې دي ضعیفم پکشی دی وجه تا سوائی درم طبقہ لکا ابن ماجہ مسند شافعی رحمت اللہ دایت با بحیکی دارو کتنی دیسو مصنف ابن ابی بکر مصنف ابن ابی شیبہ دیسو او تبرانی و توحوی و امثالها دا کمه طبقه سوا سمانا پا دی که صحیح انستا غیر صحیح انستا یعنی قابل رد روایت لام بکشی چلرم طبقه بیا هوا علماء کرام دی چی پا بعد کی دسو هاوش توس پا بعد کی در دیه درهیم طبقه لاهم یعنی دا اولی طبقه دومی درهیم طبقه پا بعد کی باز مصنفین پیدا سو اغو کتابون جوڑ کو دا سلپ و فنیز اغر روایات وجود نلگی یعنی دا سی لکا اکثر و بیشتر چی ضعیب چی بلکی موضوعی لام پکشی او دا چرا نقل سوی دی یا دا واعظینو سا یا دا قصاصو سا قصاص پیدی نی دا چی پا مستید که و دریر دا خوری خوری کسی کهی دا نقلو نکی دل دا قرآن آیات ویلی لیکن دا چی کسی کهی
خوجیه خوجیه ته چې وا د آدمو د درخو نه کدی را ته شروع کړې او دا خلک نو دی ورته زنګېږي د دوی څه خدا نکلونو ښه خوند ورکوي وخل و دې ته قصاص وایي قصاصین چې څو والا نکلونه کوي نو اصل قرآن خو نو بیا خپل مزاج دی چې د قرآن خپل د کلمو د الفاظو د فصاحتو د بلاغتو د جامعیت په برابر باندې هغه محورتي ترجمه یې وکړه هغه چې دې وکړله دا به د هر وخت پر خلکو باندې دا منطبق راځي او دا چې اوس دلته دې آیات ووایي ولاړې پر کیسو باندې نو هغه کیسې دي دا خو نکلونه دي دا خو ته قرآن وایې دسې د قرآن آیات ورته ووایي وخل نو دا څلورمې طبقې والا اکثر د وایزینو د قصاص او کېدلی شي چې په دې کې د شیعګان هم بعضې روایات لکه فرض که په عاشورا کې سترګې تورې نه کېدا د حسن حسین په لسمه کې سترګې به نه تورې نو دا روایت بزادي هم دا دغه خو راخستی لیکن اصل دا د شیعګانو شایع شوی سترګې نو ول نه توروه د عمر رضی الله عنه د وفات په ورځ سترګو تورول نه دي معنی د امام حسین د شهادت په ورځ باندې سترګې تورول نه ولې معنی یعنې دا څونه بې شمارې روایات شیعګانو هم شایع کړي شیعګانو هم خپل صحایح سته شته دا قم چې دی د دوی په ایران کې دا خو دوه زره درې زره طالبان پکې فارغ کېږي نو څلورمه طبقه کوم شوه چې اکثر ضعاف بلکې موضعیله هم پکې د وایزینو د قصاصینو د معتزلو څه نقل دي یو د هغه علماو څه نقل دي چې ضبط الفاظ نه لري د حدیث مضمون یې په یاد دی هغه مضمون صحیح دی یا قرآنی دی یا روایتی دی خو دغه الفاظ نه دي او دی وایي چې پیغمبر علیه السلام ویلي دي ویلي خو معنا دا وایي چې دغه الفاظ پیغمبر علیه السلام ویلي دي د دې اوس محدثین اجتناب کوي چې معنا د پیغمبر علیه السلام لفظ دا و دې ته به حدیث قال قال رسول الله نه وایي داسې به هم پکښې وي د حکماو بعضې جملې شایسته چې مشابه شي د حدیث سره دا به هم پکښې وي نو د وایزینو قصاصینو یو د حکماو د سلفو بل او د هغه نیکو علماو بعض احادیث چې معنا یې صحیح وي الفاظ نه شي دغه نیکو علماو لکه مسلم په دې باده کښې به ووایي چې دې نیکان په جنت کښې اوس خیمې وهلي دي لیکن موږ به دوی ته دروغجن وایي لکه چې دوی پوره د عبادت څه فارغ نه وو چې حدیث په لفظ باندې پوره ضبط کړي د حدیث په لفظ کښې به دوی خلل راغلی نو دي خو جنتیان لیکن موږ دلته د دوی روایت ردوو هغه پر اصولو د حدیث نه دی برابر نو دا څومه طبقه شوه څلورمه طبقه شوه په دې کښې اوس د حاکم هم یو کتاب شته د ابن عادي هم یو کتاب شته د ابن حبان هم یو کتاب شته په دې کښې د صوفیو کرامو احادیث لکه د امام غزالي په دې کښې د ضعیف تفاسیرو لکه ساوي یا فرض که روح البیان یا بعضې حواشي د قاضي بیضاوي دا هم په دغه احادیث د څلورمې طبقې دي نو ابن ماجه ګوا پر دغه قول په درېیمه طبقه کښې راغله مسند شافعي په درېیمه کښې راغله د شاه ولي الله صاحب خوښه دا ده چې مسند امام احمد دا موږ په اوله طبقه کښې لکه موتا امام مالک راول که نه یي نو بیا به په دومه کښې راول نو طبقات خو در معلومې شو
ان شاء الله العزيز سبابة توحاليهم وميدي شي غاصب قبل الوصروكي لك شك كل شيء دغا سبو شي سيشن بابان كتابه نشروكي كتير نكسنا ليلة ها سبابة وميد لرمشي توحاليب قبل الوقت يعني فرومني من بجي وميتكم تو حقي بوي خارج مرگري هم باید زامن را رسي رات بجي باندې با ان شاء الله ابو داوود بي يا بزر اعظم سبب ان شاء الله د ترمذي سند بخاري سره د ترمذي هم شروع کو سر نو سپخله نو کتي داس منتشر واسه کنن چې زراله نو بیا خو نه نش تاسو باید په انتظار یاست چونکه نور سبقا مسلسل نه دي شروع اوس پر چې وزه په پرونو نن کې نه سم راتلای اخ دا و چې دا هغه چې دغه خبرې مو وتی ته کوم او زه چې راغلم تاسو دا چې پاشلی واست چې نه سره مو خواب درس دا څنګه سیلانی طالبان دا نو سیلو نه کوي صباح و ان شاء الله دا غسی بیانی ها ما آخر دعوانا الحمد لله و اسم اقتصاد کارو